تعال ته بتوست کوم د منمجبي غونډې نزارې چې دیغه بتوست خایو د منمجبي شینواله بتوست خایو او کم چې د منمجبي په لار باندې کوم نزارې راځي هغه هم تاسو ته مونږه په دې کیمرې کې راوړل راځي زموږ سره. شان دکان خواته چې دلته منځوی په لار باندې ورکی شان دکان دی خواته سره چینه ده اداغي خواته ورکی شان جمعات ته ک د منځوخي او خلک راشي نو دلته ورکی شان جمعات هم دی پای کې خپل منځ کول شي د دې سره د او د استفاره او د نور مخلص تنظیم لپاره وبم دي دلته چینه ده اوس صحت بعد بیا موږ منځوی کم ټاپ چې دیغه ته به ورسو او هغه کم نزارې چې دا هغه کم شنواله شي دی او غرونه چې دی هغه موږ تاسو ته په دې کیمرې کې خایو. منمجبي کم ټاپ چې دی هغه ته لس منټو لاړ ده هغه ته موږ لږ ساعت پس ورسو د هغه ځی کم خوند رنګ چې دی کم شې نظارې چې دی هغه موږ تاسو ته خایو په دې ویډیو کې. چې دا پاغي باندې موجود یم نور بم برخېجو برګم اخري سر چې دا غي د برخېجو او پاغي باندې بم یو ویډیو اخلم تاسو به خایو دا تاسو ګورئ په دې کیمرې کې دا اغازم ګټې چې می دي هغه د ګولې دی د اخر ګټې چې راخېجي پیاده روان شو په دې غرمه باندې هم پیاده خېجو او کوم اخر سر ته چې موږ ورسو پاغي باندې هم یو شارټ کلیپس او یو شارټ ویډیو اخلو او هغه به تاسو مونږ ډالې کوم مستا منم جواب ورئ تاسو منم جواب کې زه خو ډیر مخکې راغلم په دې کې دونه کارونه شی وځ دا زنګوټې پکې لګې دي دي د اخر کو په دې زنګوټو کې ناستي او برخېږي ټاپ ټاپ نو ګورې نور منم جواب ډیر خسته کړی ده نور بره چې ځکه کله ټاپ ته وخېجم اخر سر ته د هغې زنه مې یو ویډیو اخلم تاسو مکمل منم جواب تاسو ته زه د بری نه خېم کم ټاپ چې غره سر پای باندې موجود یو لاندې دی خو تر ټولو مخه سندري ښکاری او دی خو تر ټولو موږ ګورو نو پوری د منمجبي کم اوټل چې مې نه غواړم تاسو ته ښکاری او ګورې دا د منمجبي چې کم زنګوټې دی هغه ویني تاسو او دی خو تر ټولو مخه سندري ښه زبردست دی نو سم ډیر دی یخت دی ماشاالله